زمونږ سوي او تاسو سوي چې زمونږ خبرې تاسو ځای کې پرېږدي او چې راوړي چې چاته اچول دي پاره باندې موږ تاسو خپل تزیه وي که مونږ اور غواړو موږ یې په څه غواړو دا غونډه همدې مقصد ده د دې لپاره نه چې موږ ستاسو ټایم ضایع کړو غلط خبرې وکړو دروغ ووایو یا په سټیج باندې نورې خبرې وکړو زمونږ د راتلو مقصد دا دی چې 19 فبروري باندې اوبل الیکشن دی هغې لپاره موږ اور غواړو خدمت اللہ پاک پکڑے خبر جوڑی مقصد نن زموږ ډېر دې علاقے په سړي دي خبر کولی شي بل څوک نشي خبر کولی ځکه مور کې انسان او تری انسان په شعور او په عقل ورته انسان اس ووټ نو کې نن دا ټولو نورو مو کې شي په جوړ شوی دا کاجې سپار جوړ شو دا پرېشر پای په سړي کار روان نو کې په سړي دي په علاقې کې چې په هغه طریقې کې کارونه روان دي او په کلا کې د ګیس پرېشر غټه مسله ده ټول نه غټه مسله ده ګیس پرېشر ده هغه لپاره په مین روډ باندې ګیس په کله چوني کې حکومت جوڑ مطلب داسې مسلې دي چې کوم باندې صرف پرویز خان رسی او بل کس پر رسی بلکې موږ نن عمر سره دلته ولاړ یو خو جمشید بیا زوی دی جمشید نه دی لا کې سره کې به د تمراتلو موبایل به اون متاره به کولا تحصیل به کولو مګری تپوس به کولو مګری بازار به جنگ کولو جګړه به کولا خدماتی به دی لاګي زه خدانم چې ما کړی زه هم چې پلان مو شو دوه یو دی او موږ دا راځو جمشید نه نه پرخو دی دې دا کې کې راغلي ته وایي دي نه کو عمر ولاړ نه پر پلان باندې ولاړ دي بچا په زینه نه ولاړ او په ویس راځي او سو ولاړ ته کې وځي جمشید نه ما پلان ز دې شو راځي اصل کړه دې ته ما دې کړې دي ځان په نه جوړ کړې شو شا په نه ور کړې ولې بیا دې څو پولیس ګرځي د چې وزیر و هم سره د ما سره په دې تاسو به نو واس کول بلته به نو واس کول بلته به نو واس کول دې لاګي خدمت کې راغلي کار دې ولې دا مشارکلا د دنیا سره حکومت هم دې نه یاله 2013 نه مخکې ولته کې کوم ورو نه جوړ شي او کار نه شي په دې میا سره راځي د لاګې کار نه روان شو من دې لاګې کې مختلف پارټي نه ویل چې کې ګرځي ته ونی په ګرځي نه دې وره ګرځي هر یو پارټي ته حق اسی د جلا چې موټو غوړي او هغه پارټي نه دې نه حکومت کې نه دینا نه دا نه چې هغه سره یو څه نه کې زړه ځات ته زمو څه کار نشته نو زموږ دې سره ضرور کار دې چې عمر ولاړ دې بیٹھ نه خوشحالی میں رہے گی
وزن کا فائدہ پر کتنے کے نشتر معاملہ اور وزیر ہم آپ کو خاندان وزارت کے پور پر اتنا سو پور رسیدہ لے اور خبر ہے پختو نہ کہہ رہا تھا ایٹی والا ہوئی ہے پختو پختانی پختو پسر مانور بورڈ پختو پختو دو خودا ہوں جنہیں میں سے جیت الیکشن تھا نوں والا لیکن نہ گھٹے رہے شوی سیٹ تھے جمشید میں آدھے ایسا بیلے رہے سیٹ نہ رہے نہ آگے گھٹے لے وہ خلق پینسے کا لگا رہا وہ پور کو آپ کے وفات شو اللہ پر پر مکار خود ہوئی گی اگر بزو عمر والا رہتا کہہ رہا تو جدی الیکشن تھا والا نوں دیتا نہ سیٹ ہم نہ خشن دیتا پرے خود ہے لیکن ہم نے پختانی ہوں پختون مطلب دارے جب لار دے مرشی لار دے چا مرشی بزوی مانے لاز کی رہا زوی مرشی پر نسی مانے لاز کی رہا دیکھا کہ تعلق ساتے پر غرض مقصد نہیں تو دنیا کہ غرض اور اپلار میں پر کس ہو درولے وہ باقصدی خبر ہے پختون ہے غیرت تا دلتے کہ بیو در تراشی پر سیر جو دلی کہ تو اکثر کو رہا وہ اگرانی را گرے رہا دیش کے راکے سے لوے پڑ پڑائی چینی ریٹ 200 کھوڑا 200 ٹماٹر 200 پورا سبزی منڈی دکان دے روڈ شے گئے اختیارولی رابطہ شریٹو نہ کھائی خدا نہ کوئی بھی دا ریٹ ہے گرانی کو کرا وسترا دا طریقے صاف ہے وسترا دا گرانی کو تیر کو مدد نہ چکم دا بلا کڑو کم پیسے بارو لے اگے نہ تو گن جوڑ شو لے طریقے صاف چکم کار کرے سیت نی صاف کار دین ہٹ کار شتا میں مشین اپنی کارڈ مانگے ہر کس نہ رس لگ دن کو علاج کی گی دا دی نور کو مدد نہ سوچ نہیں شو لے غریب دے علاج کم نہ کرو میں جمعاتوں نہ پخی کی ولی نہ چنگیت والا گر دی پسٹیج میں نے کل اپسے ہیں دی اسلامی خبری کئی لیکن یہ میں نے حکومت دی جمعاتوں نے کی رسول رہے کڑے بھی کرا جمعاتوں نے پاک کڑے ہو کرنے ہمیں ایسے بنا بود اگر جمشید میں اکڑی دی ارسل دی اوپل دور کی دفعہ کار نہ کرے اور کار تپو سے بیان رہے کرے بیان در طرح جفل کو دوے چی مونگا پرویس خانی کا اتنا ہوں میں لے لاتے ہیں پرویس مونگا پرویس خانی بہار ہے نا پرویس خانی مطلب دار ہے سیدھے لاتے خدمت ہے بس رہے کے اگر کدا شوق نہیں تو مونگا لے رہا من سرکم نہ لے گاڑی را روان دی موقع کو باقی وزیر تے دفاع دے لیں گے من تو اس پروٹوکول ضرورت نہیں شم من نو چ پیدا شی ولا کو کمان سسٹم کی روانی اور دانل کے پرویز خان سے جالتو کے اس قسم نے خلق کو خدمت کی سن دیوانے والے نے خلق کو رفارت دا 2010 کی چا پورا مشارکنہ دو باوا اپی ای پی حکومت ہو بیری بیو ایتا فاتا کنا راش را پل جوڑ کا کنا راش کنا موقعات ڈبی کی لگیا رکنا واقعی ٹائم ایدر خان تا پرویس خانی میں راش را کار رکا اگوی ماسر پیسی کم دی خبر رو دارن اوکار سے راگر سڑی سے شوق دے جائے تر خان راگر شوق دے مردان سرا اگر دا مردان تا کار کی دا نوکار سرا با نوکار تا کار کی تو صرف داوی الوان کی دیو غلط ہے من مجھے پتا رکی روانی من اللہ پاک شکر دی مجھے دود میں پتا رکی روانی من بے روزگاری بٹا مسئلہ رہا ہر چاہ دا روزگار پا کر دے من دا پتا رہا من دا دی مخالی پارٹیاں میں زیادہ پتا چی بے روزگاری کی چنی دا خلق رہا جنی پہ اقتدار کیوں پہ دا اقتدار نو کرے تو حکومت نہیں شکول ہے دیر پارا پرویز خان کے پی اکنومک زون رشتے کلاو کرے دے چکم وزیر آزم راتوے اقتدار رہا ہوں کرون دا جاسا پانی شوا پینزے کا لکے پر دیگی چاہینا فیکٹیاں کلاوشی اتبر ہنر والا لکان دیگی روزگار بلے گی اگر سر وزم میں روزگار کمی گی دا سوائی خبری نہیں چمالا موقع را کئی مجھے بٹو جو دنیا پر تکوا دا پاچات خونے لے حکومت کے ٹوٹل پکار کی چو صوبہ کی 22 ہزار مکرے ہی راجی جی کم کٹا رہا ہونی زیادہ پٹیشنو آنی ہوشی سفر کو اسپتالوں میں کلاس فور سے آگے کی دیشی نور دارے جنی بچتے جو دی کی چکم درو پلی ہولی کل ہوئی پیدا گیری کو پل منشور دا پاٹے ہی نشتا دن گرہ پاٹے ہی منشور شتا نن تازو دا پوزو کے پینزکار ہے جنی اپلا حکومت کھڑے نن پر سکول کے استاد موجود دے نن پا اسپتال کے ڈاکٹر موجود دے نن پولیس زمون کا قدر کئی عام سڑی قدر کئی دن پی وقت کے بعد پولیس بدماشی من نہیں رہا بھی با وقت کی بردیاں نے بسنگ کی دے نن پولیس پائی پڑی کا ٹیسٹ مانے کی گی نن ٹیچر چلے کو میرٹ مانے بردی کی نن ڈاکٹر کو میرٹ مانے بردی کی گی دس دن کا سسٹم پر سب کے دور آ رہا ہوں شبے دے بولے من نظر یہ نون والے حکومت نہیں رہے نن پنجاب دلار شے پنجاب جیسے ندن شے غلط نہ بنے رہے کہ پنجاب پولیس نہ بزیادیاں رہے گی قسم نے پنجاب پولیس کچھ پختون ہو گئی وہ در دری میں سیٹ دے ودرہ دارے پیٹے گتا وہ دن نون والے ودہ سے تربیت کرا چلی پختونوں سے اسم ازیادے کرے دے پنجاب پولیس تو درمیہ دا سو گری دا وہ سسٹم دا سو گری آج دیکھ نون پارٹے والا دیر شکارا میں حکومت کی رہ گئی آج دیکھ اسے تب دی دیرہ ہوسا امارا پنجاب ہے نبو حال پنجاب کے غربہ ٹول نہ زیاد حالات ٹول نہ زیاد خراب تپوس والے نہیں شا ایم پی حکومت کی دنے کی کم آتیر شو ہر 2008 نہ 13 پر دری حکومت ہو ہر جمعے میں دماغہ کی رہا دہشت گردی وہاں ملک کے برا حال ہو افرا تفری وہاں ودا وقت نوں گئے شو چھے پسکے جو دری کی بن پسی خبر ہے کہ بلدا سی میاں سے پسی لگی ہے دا سی جمعہ جمعہ خبر ہے کہ چھے حرار ہوشے پہ انسان ننسا ہمونگا ٹھوڑ رہی ہوشی بھی تعلیم دیر عام دے
خلق بول پشور پاکر ورکی چال ورکی چل علاقی تا فائدہ نہ روزی چل علاقی تا دے فائدے میں سار میں زمگا اس کو باڑے دی زمگا دے علاقے کے ٹو دوسری کی سار سکولوں نہ جوڑی گی کالیجوں نہ جوڑی گی تاکہ جی اسے اسپتال روشو ہے یعنی زمگا ٹو ہوں کو تا فائدہ رہا دا سی نور غر رکھ کارون دی چکم پرویس سال مخ کے رادے دے چوکی اور گرو دو پلے خبر رہا ونم تا سو پور دیر اکل و شعور لرائی ماشاءاللہ نوشہ رکھنا دیر علاقی خلق ماں ترقی جلسہ دعوت کو چاہیے کہ شرکت